چې غلا د په نیچر کې دا ګنده شي صحیح اوس دې باندې یای په پیسو باندې قتلونه وکړي صبر په اجرت باندې قتل وکړي خو بیا هم دې داخنه غړي ځکه دته پته ولګی دا چې فلاني سړي زما د قتل لپاره پیسې غوښتي دي نو دې برداشت کړي چې اوس بس ناس تم راځي دې څنګه کار دې کوم نه دې دې وکړي دا وینا چې سورا پاسې دې کور کې ما بم لزولې نو دا شاعت رحمت الله علیه فرمایي دا شیونه خدای په نیچر کې خو دي څه کې خو دي نیچر کې افغیر دین اللہ ابغول اس اللہ تعالیٰ او فرمائل چکل دا آخری پیغمبر راقی علیہ السلام نو دا طول پیغمبران دا تعلیمات پا اساس بانے ذمہ داری دا طول انسانیت دار چھ دا بانے با ایمان ناری دا طول انسانیت ذمہ داری دار چھ پا دا بانے با ایمان ناری او اللہ تعالیٰ فمن تولا بعد ذالکا کچا مخو گردو پا دی ایمان رانا پا اولائی کمول فاسقون دا وائلیٹر دی دا ترانسگرسر دی دی باؤنڈرین دا اوڑی دلی دی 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 اسلام دا باؤنڈرین اوڑی دلی دی چاہے کبان تعالی کتاب ہوئی کارس چھو ہوئی صحیح اس اللہ تعالیٰ فرمائی چھے دے پیغمبر اتباع نہ کئی دے دین نہ قبل ہی نو دے مانا دارا چھے دے اللہ دین نہ قبل ہی نو دے اللہ دے دین نہ علاوہ دے بل سلے دے افا غیر دین اللہ آیا غیر دے دین دا اللہ تعالیٰ نہ یبغونا دوی لکول کئی ولہو اسلما حالانکہ دے اللہ تعالیٰ تگردن لہا دے من فی السماوات آغا مخلوق چی اسمانونو کے دے اپزما کے دے توعا فرضا وکرحل اپنا رضا پر نو دا خدای کم تکوینی او فطری قوانین چی دی دا غیر نسو غارت آورش دا غیر نسو غارت آورش نا دا بیمار دل دا دا خدای او فطری قانون دی نو منگا خدای منو دا خدای شریعت دا خدای دین منو نو یہ واضح منگ نا جوڑا کیو کہ کافران چی سوکین من یغم نا جوڑا کیو صحیح شوا خوراک او وگی کی دل دا دا خدای او فطری قانون دی چی جوان دین وگی کیو با نو یہ واضح منگا وگی کیو چی خدای دا قانون منو کافران وگی ای کو بغیر دا خوراک بل کار نشتا یعنی دی فطری قانون تدا تسلیم دی چې بڑا دا بغیر دا فطری قانون نه بل کار نشتا صحیح شو بیا چې سره خوراک وکي نو د سرور 15 غنټه بعد باتروم ته تل دا د خدای یو فطری قانون دی دا د خدای دی وجه پنګر دی کوته نیچرل کار وای صحیح ورته نیچرل کار دا فطری ټلیفون دی صحیح سره روان شي باتروم ته هر کس شو نیچرل کار لاړ دی صحیح یې نیچرل کار کړم چې تر څو هغه دایتا انت کار خلاص کا نو زدغه تقاضای واده مو پر کو چې خدای منو کنه کافرانو پر کوي نو دی وجه الله تعالی وای چې ما زور کوله ادا فری ویل مې نه درکړې په دې دین کې نو دی فری ویل کې هم تاسو داسې تابع وای لکه د نیشنل قانون کې څنګه تابع یې نو نیشنل قانون کې نه مجبور کړي ال تاسو تاسو نه چي په نیشنل قانون کې تاسو نه چلیږي خو دې دین کې مې تعالی فری ویل درکړې ځکه په دې باندې د جزا او د سزا دارو مدار دی وله اسلم من في السماوات والارض طوعا وكرها واليه يرجعون دغ الله تعالى تا مخلوق واپس کوڑے بشی قل تو توایا آمنا بالله منگا ایمان را ولے پا اللہ تعالی بانے وما انزل علینا اپا آگا کتاب بانے چنا دل شوی دے منگ بانے وما انزل اس دے کو گورا اللہ تعالی وی چی دا جنگ ستارے طرف نہ دے جنگ و اختلاف کو دے شروع کر دے چا آلے کتابو جنگ و اعتراف کو یہود و نصارا شروع کرے رہے تا کو نہیں شروع کرے تا کو بس تا طرف نہ قبالو چتا ویلے جنہ ویلا ابراہیم سو تے منگے نہ من دا موسی او تورات سی دا منگے نہ منو دا عیسی او انجیل چا تو ہے دین اڑو من خبر نہیں تا نو کتاب کی نشتا نہ دے معنی دا کہ بیا جنگ چا شروع کرے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نہ تو اتراس خدا ٹول منم زکو دا ٹول نو کاغی وچ من گم دا ٹول منو خو بیا جگہ خلاص لا اگر دا ټول منو خدای دی او محمد رسول الله دی صلی الله علیه وسلم اگر هغه وایي چې نه دا منو اخو دا نه منو نو بیا شر کیا طرف نه دی یا خدا وایي طرف نه دی ته بالکل لاجیک خبره ده قل تورت وایا آمنا بالله معنا اغا سنګا کتلوګا نو هغه لوی کېته نو ګدري سو يهوديانو نو هغه ګدري سو يهوديانو چې بیا سوال جواب شروع شو نو یو سوال معنا داو کوي نرتا څه خیال دی چه دا مسلمانان یهودیان و عیسایان دا ایکوال دی نو ما ایز هیومن بین خدا ایکوال دی ایز هیومن بین دا ایکوال دی ما تر دې حد هم ایکوال دی ټول ته پیغمبر راغله دی صحیح شو خو ما دا دین چې لکه څنګه ما خپل بیان کې وی چې دې سٹارټ شو آدم علی السلام سره پروسس شو په نوح ابراهیم موسی عیسی علی السلام باندې او کمپلیټ شو په محمد رسول الله باندې صلی الله علیه وسلم نو دې معنی دا ګاډ سٹارټ شو لکه څنګه باندې نه آدم علیہ السلام نا اور دی فائنل سٹاپ کم دے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نو ما اس کم خلق چې موسی علیہ الصلوۃ والسلام سره سٹاپ او مخ کی زینا نو ما دیٹ از ا رانگ سٹاپ ان ا رانگ پلیس اینڈ دے ار سبجیکٹ ٹو سائٹیشن
دای خاندان عمر سے میں ان دی سیم وے دوز ہو میڈ ا سٹاپ ود عیسی ار ود جیسس دے ہیو ڈن دی سیم تھنگ ا رانگ سٹاپ ان ا رانگ پلیس سبجیکٹ ٹو سائٹیشن اینڈ دوز ہو اپروچ دی پراپر سٹاپ اینڈ دی پراپر پارکنگ لاٹ وچ از پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے ار سر وینٹ آؤٹ صحیح بڑے اس مزہ کری ارے ارے دین پہ دیو خان جان صحیح دے فل کوسچن کو ویچے اسلام کے دا تصور شتا چھ مسلمان یہودن خضی عیسان خضی سر نکا کرش ندا یہودی اور عیسائی سڑے دے والی مسلمان خضی سر نکا نشک والے why that is not allowed because we as men we believe in the message of Moses and Jesus and that's why there's permissible for us to marry a Jew woman or a Christian woman but people who do not believe in Muhammad sallallahu alayhi wa sallam that is their problem If they will, then they can go ahead. Let's do. Aamanna billahi. So the Isayana khabar ki muslimaan ke lukum raham bish. So say. Yeah, well, aamanna billahi huwa iman muraude Allah ta'ala baanle. Wa ma unzila deena pa kitab jina dirshwe de mung baanle. Wa ma unzila ala Ibrahim a china dirshwe Ibrahim alayhi salam Ismail saak yaqub wal asbaate uda ultul auladunu baanle. نوز بیام کچند رب بنی اسرائیل دا اسباب مانا اولادونا آفرنگ اپ یعقوب علیہ السلام او آفرنگ اپ یعقوب چی دی دیتا اصلیت کی ویسا اسرائیل بنی اسرائیل دیتا ویسا یعقوب علیہ السلام دا دولو زامنو اولاد دے دیتا سوے بنی اسرائیل نمونگا ویسا دا غطول سمر پیغمبرانو مونگا تولو بانی ایمان رانو وما اوتی موسیٰ چور کرشو موسیٰ و عیسیٰ تا والنبی یولا تولو پیغمبرانو تا من ربیم جانب درب دوینا لانو فرق بینا خدم ملو مونگا تفریق نکو فمیز دیو کس دوی کے و نخن لو مسلمون اب مونگا دغی اللہ تعالی تا گردن نہا دیو وما یبتغ غیر اسلام اتنو پتو لگی دا چلے دے تولو پیغمبرانو دین و اسلام سوچے اسلام نو اس چلے اسلام نا علاوہ سو بل دین لٹائی ومن یبتغ غیر الاسلام دینا اسوچ لٹائی غیر دے اسلام نا بل دین فلن یقبل منه نو دا بنی قبل نبش قبلو لدنا وہو فی الاخرت ابھی بد آخرت کی من الخاسرین دزیان کارانو تاوانیانو خلقنا کہ پیاد اللہ قومن سرنگ اللہ تعالیٰ گائب کی آغا قوم کفر بعد ایمان چاہے کفر کرے پس دا ایمان لدوینا نسمانا چی دوی ایمان روڑے دے موسیٰ علیہ السلام بانے دے موسیٰ علیہ السلام پہ کتاب کی داو چی محمد رسول اللہ بانی با ایمان روڑے دوی ایمان روڑے دے عیسیٰ علیہ السلام بانے دے آغا پہ کتاب کی داو چی محمد رسول اللہ بانی با ایمان روڑے نو چی اس نیتی ایمان روڑے نو پتہ لگے دا ایمان نبات کافران شو كيف ياد الله قوما كفروا بعد ايمانهم جاغي كفر كره پس د ايمان لدوينا وشهدو شهدو معنى لتا گوائينا دا وشهدو عرفو او غيدا پیجنی بدي خبر دي وشهدو دا پیجنی ان الرسول حق چه دا پیغمبر بر حق دے وجاءهم البيناتو راغلي دويتا واضح نشاني راغلي دويتا پدي باب کی واضح نشاني يعني دي پدي پیغمبر کی خطا کی جيوم نا بلکہ چندی اولی دا ماتا سواقع ذکر کرو چھ عبداللہ ابن سلام ہوئی رضی اللہ تعالی عنہ چھکر پیغمبر علیہ السلام مدینہ منورے تراغے زوم خبر شو چھ دا بو ایوب انساری کور کے دے نزو سرد شاگردان ویر عالم ملاقات تا نی فلم ما رأیتو عرفتو ہو وہ چھ مولی دا مادا اپو مارے تورات کی چھ تذکرہ رہے تورات کی چھ سائنز او نشانی او ٹول سٹیٹمنٹ ذکر رہے ہم دغا دے اس نل شل فرق پکیم نشتا صحیح 99.9 نہ بلکہ 101% ہم دقت ہے صحیح بیا ہم وہی چھ دو دریتا پوسنے میں کیوں کرد چھ لگ نور مزید کنفرم کر نو چھ اگر جواب راکا دیکھ that was according to revelation دا دا موسیٰ علیہ السلام دا وحی مطابق ہو نو چھ دا موسیٰ علیہ السلام دا وحی مطابق ہو نو مورتے جی بس ایمان راڑا نو ایمان میں راڑا ویدن آبادی ہو بل ڈیلیگیشن راگے پیغمبر علیہ السلام سر ملاقات تا پارا پیغمبر علیہ السلام سر د ملاقات د پاره مې مور ته چې زبې بلې کمرې ته ورشم د خلکو نه تاسو قدم يهوديان دي چې د عبد الله بن سلام څنګه سره دي نو دې سټېټمنټ واره صحیح نو بیا چې نه تاسو کې چې هغه ما ومني نو دې وایي چې هغه امکان نشي کېده نو بیا ورته تل ورک چې هغه زمونه نه نو بیا دوی رد عمل وکړه نو پیغمبر اسلام دغه ورته وکړ چې ډیلیګیشن ته عبد الله بن سلام تاسو کې څوک سره
دے او جی اتنٹک اتھارٹی مفتی اعظم دے ادم سره مفتی اعظم دے قدم اتنٹک اتھارٹی دے صحیح وی خا او بس جیا خو اگر کیو نبی کیو ڈگری فرق تے دمرا لے سڑے دے چ نبی تے ڈیر کلوز دے پیغمبر تے ڈیر کلوز دے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ورتے کاغذ ما پیغمبر یمنی ای وی امپاسبل امکان نہیں صحیح پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے لکھ ساتوان دے اگر اغلب او اگر زما کلمہ ویلے زما پیغمبری منل جا نو بس دغی ریاکشن وینا اگر سپراڈی ہونے سرے دے صحیح سچیٹا ہونے دروغ زن ہونے دے خبر دین کرال یوا دین دا پیغمبر علیہ السلام بی بی دا حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہ دا دی پلار حیی ابن اختب دی یہودیان لوی سردار دا خیبر مشر دا خیبر بادشاہ ہو غزوہ خیبر کی چی دا علاقہ فتح شوا نو پا قیدیانو کی حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہ دا حضرت صفیہ پیغمبر علیہ السلام بطور وینزہ تس وینزہ بھائیو بطور وینزہ ورکلا حضرت حسان رضی اللہ تعالی عنہ حضرت حسان پیغمبر علیہ السلام تو یہ رجی زخو غریب سڑے ہیں تا دا پک ازار لوے سردار دا بادشاہ لولتا تا سوکتا تا خود حکمران لولتا دا بادشاہ لولتا دا بادشاہ لولتا ما در اسنگا گزارا کرتا نوی جی خبر دادا دا دیبا ہم لگی عزت نفس برقرار پاتی شی چکہ تاسوی بطوری وینزا ہو ساتے کم از کم دا پیغمبر کور کے خوبی پیغمبر خود دنیا و آخرت بادشاہ لے خبر دین کرا پیغمبر علیہ السلام دا تجویز خوش خواہی تا انتظار ہو لہذا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام بے فرمان جا رہے کہ صفیہ زما ٹینٹ تبوز رہے نو پیغمبر علیہ السلام ٹینٹ تبوز لہا صحابو منگا دی انتظار کیوں چھے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام بے بطوری وینز ساتھی کہ بطوری خضا خانہ من نو داغی شناف کو چھے کہ بطوری وینز ساتھی بطوری وینز نو مخ بشکا رہی کہ بطوری وینز ساتھی مخ بشکا رہی کہ بطوری خضا ساتھی نو مخ بے ام بندوی او کجاو بانے بے اوڑا پردہ چولی کجاو تاسو کجاو کجاو بانے بے سادر چولی اگو بے بند کرے نو بے چکل سہار شو او منزر شو پیغمبر علیہ السلام حکم کی تیار شے چیزو سفر بانے صحیح واپس مدینہ منورے تھا ان حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ نے ہوئی وی ماتے ویشی انس وی ماوی جی وی اک کجاو بانے سادر تڑا نو چما کجاو بانے سادر تڑو نو ٹرو صحابہ تا پتہ لگے دا چی پیغمبر علیہ السلام بطوری دین زن ساتھی بطوری خانہ میں بساتی پنکائی ساتھی صحیح شو نو دن آدھر ساتھیہ وی پیغمبر علیہ السلام تا وی رجی تا سکل مدینہ من اولی ترالے یہ زمان دا پلار اترو دام ستا سو ملاقات ترہ غلی دا ہم ستا سو ملاقات پلار تا تروائی کا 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 اکا نو اکا او پلار میں ستا سو ملاقات ترہ غلی وی دشپی ماسوطن بدوی دوارا پی یو کمرے کی ناستر و خبری بیتو دے نو اگا اکا میں کشرو او پلار میں مشرو نو اکا میں دا پلار تا پوس کے چی رو را دا دی سڑی متعلق دسا خیال لے لی اگر تیش مرگری خیدہ دا خیال خبرہ نا دا تا پی نپوئے گی دا ہم بے عینی اگا پیغمبر دے چی رکم پا تورات کے و انجیل کی تذکرہ دا نو اگا اکا میں ورتے چی مرگری نو خب بیا دا دا جسنگ را لے بیا پکا دے چی پی ممیان راوڑے کلمہ مویلے او قبول کرے میں صحیح نو زما پلار ورتوی چی تلی ونے دے چی پا دے ایمان راڑا خو زما دا بادشاہ بیڑا گا شوا زما سرداریو ختم شو بیا خو با دے پانو کو بیا خو سکو بیا خو با دے پانو کو بیا خلکو تا خوزر لانے شو بیا چی ما پانو گئی دولو خلکو تا موان چی دے پانو گئی نوی دستو کم پلا مشری و سرداری پا داو لگو ندی وجہ اللہ تعالی و شہیدو ان رسول حق دوی تا پتوا چی دا پیغمبر وجاء بالبينات اراغل يود توازي نشاني والله لا يهد القوم الظالمين الله تعالى هدايت نکي قوم ظالمان او تولايك دغه کسان جزاهم بدر دوی دادا ان غليم لعنت الله اي چ په دوی لعنت د الله دي د فرشتو دي و الناس اجمعين د انسانانو ټولو خالدين في امش به دوی په دې لعنت کې لا يخفف عنهم الغضب نبشس پکول دوی نه غضب ولا هم ضرور انا بدویلا نبدویتا انتظار کولشی چی برے کولا ورکی اللہ تعالیٰ فرمائی چی نبدا کیجی چی کم عذاب پکم و پائمانا بانے ورطا روان دے چی لوگوں دی نرم تی ورطا نرمول پکی نشتا یوا او دا پکم نشتا چی لنگ برے کولا ورکی برے پکم نشتا ولا ہم ینظرون مانا دا چی برے بنو ورکولشی اللہ مجھے بچ ساتھی اللہ شکر دے چی خدای مسلمانان پیدا کنی کنی دا عذاب برداشت کو إلا الذين تابوا مگر آکسان چھ توبے کردہ من بعد ذالکا پس دے ایمان راوڑ دے
واصلحوا اصالح کرے دی عمل پر فإن الله غفور رحيم تاکہ سر اللہ تعالی بخون کے مہربان لے ان الذين كفروا تاکہ سر کسان چ کفر کرے دے بعد ایمان پس دے ایمان لدی نو دے ایمان راوڑ موسی علیہ الصلات والسلام نے او کفر او کپڑی صاحب نے ایمان راڑ پ موسی باندې او کفر او کپڑی صاحب نے او عیسی نے بعد تو محمد رسول اللہ باندې کفر نورم زیاد شو ثم ازدادوا كفرا ابيادوا ازدادوا كفر اعتبار باني لن تقبل توبتهم دو دوی توبة بایر جزدش قبلو لے الا آشی ایمان رالی وَأُولَئِكَ قَوْمُ الضَّالُّونَ ادا کسان یقینا دا گمراہان لے ان الذين كفروا تاکہ سرا کسان چ کفر کڑے دے مل شوی دے وہم کفار پدے حالت چ کافرانو فلن يقبل من قدم قبلوا لبنشی دے یود دینا ملء الارض ذابا فانداز رڈکوالی دزم کسر کدے بطور رین سم بطور فدیہ او بطور بدلہ ور کئی چدا تمرا پیسے واخلا خود جیل تن رن تمرا پیسے والا جلت نظم اللہ تعالیٰ دانا قبلی جی وَلَوِ افْتَدَى بِهِ اگر کہ دے فتیا ورکی دے تغسرو اولائک لهم عذاب علیم دا کسان دے پارا عذاب دردناک دے وما لهم من ناصرین اشتر دوی دے پارا مددگاران لن تنالو البر اس دے دوی دے ایمان لارا کے دو شئی نو رکاو تو دے ایمان لارا کے دو شئی نو رکاو تو یو جاہ او بل مال یو جاہ او بل قسم جاہ وائی او بل منصب جا مانا منصب عودا منصب او عودا دلوی جرگی منبری فار اگزامپل یا وزارت یا گورنری یا ولایت دا لارک رکاوٹو چی پیغمبر بان ایمان را خود ما مشری ختمی جی پیغمبر بان ایمان را دا ما تا سکن وزیفی را روانی دا خو بیان نرا جی خبر دین کیا دی دو سیزن اللہ تعالیٰ وی که ایمان را رل غواڑی نلوم بید دا دو سیزن قربانی ورکی تایید لگ بقاری طرف ارے بنی اسرائیلو بیان دے تفصیلی آیت نمبر 3 سال ویکھو گورا چه واستعینو بالصبر والصلاة امداد غواړی یعنی ځان سره هیلپ وکړي سو کوي ځان سره کومک وکړي پس سو کوي بالصبر پر روزا صبر معنا روزا والصلاة اپمانز روزا اپمانز نو کم سړی چې روزي ډیری نیسی روزي ډیر داغه د مال حرص کمزوري کیږي دادا انسان احمد مطلب نہیں روزی چی ڈیری نہیں سی نکم دا مال حرس کی بھی آ کمزور کی او یو سڑے کی منزونا ڈیر کے نکم دا منصب اور تکبر انداز کی آ کمزور کی صحیح نو صلی اللہ تعالیٰ ہوئے چی دا بدن دا خپل نیچر اصلاح کا اول غواڑے نو تاسو کی یو خب مال دے دے دا پار روزی نہیں اول شروع کے بل در کی خب جا دے اگر دا پار منزونا ڈیر کوئی نو منزونا چی سڑے تندے پس مکہ بانے لگئی ناغا نفس کمزور کی کمزور کی کمزور کی خبر دین کے رالا نو اس دغا آیت نمبر 300 سالی والا مفہوم ذہن کے ساتھا نو دیکھ پل سبق تراش چلن تنعال البر یو خود دی لٹرل مانا دا یو ٹیکنیکل مانا دا نو لٹرل مانا کوئی دارا چلن تنعال البر تاسو نشی حاصل ولنے کی حتی تنفقو مگر بعد دے چی خرچ کئی مما تو حبون دا غمالا چی کمستاسو خوخوی صحیح امولا روم دغا شیر پر یو خپل شیر کی ویلے دے چه هر چه دارے مولانا سوئے وی هر چه دارے صرف کن در راہ او هر چه دارے صرف کن در راہ او لن تنال البر حتی تنفق بلا آیت جملے اور سرا دیم شیئر کر رہے چه هر چه دارے مولانا دا کار دیر کے چه یوم صرف پلو ہوئے بلو سر چاہتا آیت یا حدیث آوالی بلا دیر لے کھما رضا شریف ہوں چه هر چه دارے صرف کن در رائے او لن تنال البر حتی تنفقو ناغد آلیٹر مانا آغد دا کو ٹیکنیکل مانا کیپنگ ان ویو ڈیٹیل اباو ڈی چلڈ آب ازرائیل چه دے ایمان ولی نرالا یو دا حب جاد وجہ یو دا حب مال نو اللہ تعالی جواب ورکی چه لن تنال البر تاکی سہر جس تاسو لن تنالو حاصل ولن شئی البر ایمان زکا اعلیٰ درجہ دنے کیسا دا ایمان دے اعلیٰ درجہ دنے کیسا دا ایمان لن تنالو البر ہر جس نشئی حاصل ولن ایمان حتی تنفقو مگر علچ قربانی کئی انفاق مانا سر ہے قربانی کول مگر علچ قربانی کئی سو مما تحبون آغشے چکم تاسو اور سر دیر محبت دے یو مال او یو جاہ چسو مدا خب مال او خب جا قربانی کرنی دی ترغی پوری ایمان نشی راڑے
صحیح شو حب جاد او حب امام قربانی کړی دی تر هغه پورې ایمان نه صحیح راړې لکه خپل تور کې وګوره مولا ته ترغې نشي کې ناشته چې څو پورې تکبر د غونډه راکته شوی نه کړه تکبر غونډه باندې ناشته نو بیا ته خدای والے چې از حالت اوس بغران ډایر کې قاضی ته مخامخ ناشته نه ته خو تمره لوړ ځای باندې ناشته چې هغه چیرته را پریشې ته تب مخامخ مولا ته کې نو به دا تکبر قربانی کې نه به انا راځي نو الله تعالی وې چلن تنادل بردا هرگز تاسو نشی حاصل اولی ایمان حتا تنفقو مگر حلا چه قربانی کئی مما تحبون آغشی جتا سر دیر خوخوی صحیح نوس اللہ تعالی وی هر سڑے بدا ولی ننا ما کی خدا شئی نشتا اللہ وی ننا کم سے جتا قربانی کئی لگ دیکھ لوی دے فین اللہ بی حلیم وما تنفقوا من شيء اغچ تاسو قرباني کوي سشې چوي فإن الله به عليم تاکي سر الله تعالى پاغه باندې عالم دي كل الطعام كان حلا لبني اسرائيل ټول حلال طعامون حلال د بني اسرائيل لپاره فرند ویری بیگینینګ اوس دا اوس په دای باندې حرام شو دا د ریزنینګ دی اوس په دای حرام شو ها د ریزنینګ دی وجه یو مرغابي دای باندې الای الای دای باندې حرام شو دوی د ریزنګ دی وجه فیس دی باندې حرام شو دوی د ریزنګ دی وجه سورہ انعام کې بیان دی چې کل الطعام کان حلال لبنی اسرائیل الا ما حرم اسرائیل مگر چې حرام کړی اسرائیل په ځان خپل باندې من قبل ان تنزل التوراۃ مخکې د دینه چې تورات نازل شي قل تورات وایا فاتو بالتوراۃ تورات راړې پتلوا اولولې دائن کنتم صادقین کتا ترستنی فمن افترا غل الله الكذب پس چاچ جوڑول اللہ تعالیٰ بانے دروغ من بعد ذالکا پس دے فولائے قوم الظالمون دا کسان یقیناً دوی ظالمان دی قل تورتا ہوا یا صدق اللہ خدای رشتی آوینی دی خدای رشتی آوینی دی فاتبعو تاسو اتباعو کئی ملت ابراہیم دا ملت دا ابراہیم حنیفا دا حنیف دا پہ ابراہیمی ملت تائٹل دے دا داغی کوالٹی دا دا داغی کوالٹی دا او په ملت حنیف کې یو څو کوالٹی دی نمبر 1 داولی کنه سره احمد نمبر 1 السهلا چې دا آسان دی عمل کول په آسان دی نمبر 2 السمح دا دی جنرس دین دی سره یې جنرس دین دی سخی او نمبر 3 البیضا دی صفا او سپین دین دی پیغمبر علیہ السلام یو حدیث کی جئت الیکم بالملت الحنیفیت السمحة السهلة البیضاء تاستا میرا اتر کری جی پا حنفی ملت دا حنفی ملت ابراہیم والا السهلة آسان دے السمحة سخی دے البیضاء سپین دے فاتبعوا ملة ابراهيم حنيفا وما كان من المشركين ونو ديد مشركان سخا الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى وصحبه اجمعين اللهم ربنا ارحمنا بالقران جميعا لما ذكرنا من القران ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وسمعنا تلاوته وانا الليل وانا النهار فالله خير من حافظ الله